مایکروسافت اکسل ترازو او دې منن سب انټروډکشن وکړو سبانه مکه سٹارټ وکړو. ها اکسل موږ سره څه شی ده او کوم مقصد لپاره استعمالیږي؟ نو موږ داسې ویلی شو چې د ورډ اکسل از ټیکن فرام د ورډ اکسلنت. د اکسل ورډ کوم ځینې اخیستل شوی ده؟ اکسلنت which means good. صحیح ده؟ د اکسل لفظ څه شی اخیستل شوی؟ اکسلنت. او د اکسلنت په معنی خو تاسو پوهیږئ بهتر، ښه. یعنی د مایکروسافت آفیس په پروګرامونو کې بهترین پروګرام چې دی هغه څه ده موږ سره؟ اکسل. پوه شو په دې باندې؟ تاسو د اکسل کار په ورډ کې نشئ کولی، خو د ورډ کار په اکسل کې کولی شئ، د اکسس کار په اکسل کې کولی شئ. پوه شو په دې باندې؟ دې وجې نه ښه پروګرام څه دپاره استعمالیږي؟ داسې ویلی شو چې اټ از د ټول آف مایکروسافت. مایکروسافت یو ټول دی موږ سره، یا د آفیس یو ممبر دی ویچ از یوزډ فار څه دپاره استعمالیږي؟ کیلکولیشن. ورډ موږ ویلی و چې څه دپاره استعمالو؟ هغه موږ د ډاکومنټیشن دپاره کنه. خو اکسل یوازینی مقصد محاسبه، یعنی هر ځای کې چې د محاسبې ذکر راته هلته به تاسو شی استعمالوئ؟ اکسل. او دینه به څه کوئ؟ استفاده کوئ. لکه محاسبې نه مطلب شی شو ایډیشن، جمع کول، سبټریکشن د موږ سره، صحیح شو؟ ملټیپلیکیشن دی، او این څه شی ده موږ سره؟ ډیویژن. دې مقصدونو لپاره موږ څه کوو؟ اکسل استعمالو. ښه، کیلکولیشن په کم کم ځای کې کیږي. وی یوز اکسل ان آفیسز. ته کولی شي دا په یو اداره کې یوز کړي، صحیح ده کنه؟ یو سټور دی تا سره، سټور کې یوز کولی شي. ارګنایزیشنز کې د دې استعمال موږ سره شته، صحیح شو؟ انسټیټیوټس کې موږ دا استعمالولی شو. سکولز کې د دې استعمال موږ کوو، صحیح ده کنه؟ کمپنیز کې موږ د دې څه کوو؟ استعمال موږ کوو، صحیح شو؟ دغه شان په بینکس کې موږ د دې څه کوو؟ ډېر زیات استعمال د دې کېږي، صحیح شو؟ اینڈ سم ادر بزنس پلیسز موږ څه کوو؟ د دې ان سم ادر پلیسز موږ څه کوو؟ د دې هغه استعمال کوو. ورسېدې باندې؟ یعنی په دغه ځای کې تاسو کولی شئ اکسل نه څه وکړئ؟ استفاده وکړئ. پوه شوې؟ ښه، د ورډ فایل چې کوم و هغه ته به موږ څه نوم واخیسته؟ ډاکومنټ، صحیح شو؟ نو موږ به د اکسل فایل از نون ایز ا وټ؟ ورک بک. دې ته به تاسو څه وایي؟ ورک بک به وایي. ښه، کله چې موږ یو بله خبر این د اکسټینشن، اکسټینشن باندې پوهیږئ که نه؟ این د اکسټینشن آف ایم ایس اکسل از اکس ایل ایس ډاٹ اکسل ایس. دا د اکسل موږ سره څه ده؟ اکسټینشن. اکسټینشن باندې پوهیږئ ونډوز کې ویلی که نه؟ د یو فایل پیژندلو چې کوئ، د یو فایل چې تاسو غواړئ چې دا د کوم پروګرام سره تعلق ساتي، د کوم پروګرام دی، نو د هغې موږ اکسټینشن ګورو. شاباس. اکسټینشن څنګه کتلی شي په فایل باندې؟ اوس نه پوهیږم چې دا کومه ویډیو ده. آیا د ویډیو خو موږ سره مختلف ټایپس دي که نه؟ ځینې داسې پروګرامونه وي دا بند کړه، صحیح شو؟ چې هغه موږ سره فار اگزامپل ایم پي فور ویډیو به اخلي، ځینې به داسې پروګرام وي چې هغه به موږ سره کومه ویډیو اخلي، ای وی آی به اخلي. نو مختلف ویډیو شید کړ، اوس نه پوهیږم چې دا کومه ویډیو ده. نو رایټ کلیک پرې وکړئ او دلته راشه پراپرټیز ته،
پراپرٹیز ته چلاړې ګو دا ایم کی وی د موږ سره کومه ویډیو د موږ سره ایم کی وی دا کوم فایل دی دلته خو خیر اوس ګوره مونږ آفس انسٹال کړی که نه نو آفس خپل پکچر په دی بند د ورډ پکچر د ورډ په فایل راوړي د ایکسل پکچر د ایکسل په فایل د پاورپوینټ پکچر د پاورپوینټ په فایل خو که چیرې تا آفس نه وي انسٹال کړی تا ته هیڅ معلومات نه کیږي چې دا د څه شي فایل ده آیا دا د ایکسل فایل ده دا د ورډ فایل نو هغې نه پس به ته راځي په دې باندې به رایټ کلک کوي او د دې به څه شی اخلي پراپرټیز اخلي نو دا به تا ته څه درکوي دا تا ته دا ایکسټینشن نه ته په معلومولی شي چې دا موږ سره د دې پروګرام مخکې مونږ ویلي چې مونږ د ایم ایس ایکسل فایل ته به څه وایي ورک بک به وایي ورک بک اصل کې څه شی دی موږ سره صحیح شو نو د کوشچن پیدا کیږي چې وټ از ورک بک ورک بک موږ څه ته وایي د کلکشن آف شیټس ته ګوره داسې یو شیټ د دغه شیټونو مجموعې ته موږ څه شی وایو ورک بک وایو یعنې کله چې یو یا یو څخه زیات شیټونه موږ سره رایوځای شي نو موږ او تاسو ته شی جوړوي یو ورک بک جوړوي د دې به یو سمپل اگزامپل داسې درکړم چې ښه پوه شي ورک بک موږ سره څه شی ده ورک بک از ایکول ټو شیټس دا د شیټونو څه شی ده موږ سره مجموعه ته ویل کیږي بیا کوشچن پیدا کیږي چې وټ از شیټ شیټ څه ته ویل کیږي نو شیټ څه ته وایي کلکشن آف پیجز ته وایي یعنې د څو صفحو مجموعه ته موږ څه وایو کله چې څو لکه صفحې خو دلته موږ ته نه ښکاري چې کومه صفحه څنګه به معلومه وایي دلته به راشي ویو ته او پر دویم نمبر باندې دا ګوره یو صفحه ده موږ ته یو صفحه تاسو ښیې ده دا موږ سره صفحې دا یو صفحه ده دا دې ته موږ څه شی وایو دې ته موږ صف نو د دغه یو صفحې نه موږ سره شیټ جوړ شوی او د یو شیټ نه دا ورک بک دی دا سره دا یو ورک بک یې تاسو ته څه کړی ده جوړ کړی ده پوه شو پرې بېرته نارمل ویو ته راځي دا بټن به یعنې هلته موږ په ورډ کې اکثر پرنټ لی آؤټ یوز کوو که نه تاسو به دلته راځئ نارمل لی آؤټ به یوز کوئ هغه مغه درې څلور خبرې دي ښه صفحه څه نه جوړه شوې ده پیجز نو پیجز موږ سره د روز پلس څه نه جوړ شوي دي کالم نه جوړ شوی دی پوه شو په دې باندې یعنې یو یو رو او یو یو کالم را یوځای شوی ده موږ او تاسو ته یې شی جوړ کړی ده صفحه یې جوړه کړې ده رو پلس کالم موږ سره د څه نه جوړ شوی ده از ایکول ټو دا موږ سره د سیلز نه جوړ شوی دی سیل څه ته ویل کیږي سیل د یو خانې ته ویل کیږي رو څه ته ویل کیږي رو د دې هوریزنټل لاین باندې چې کوم سیلز یوځای شوی وي او دا موږ سره په 1 2 3 باندې وښودل شي دا موږ څه وایو رو کالم څه ته وی د ورټیکل الاین آف سیلز ویچ از ډینوټډ بای ا بی سی ډی اټ از کال کالم نو دا کالم او رو د سره جوړ شوی دا د یو سن نه نو پوه شئ ورک بک معنا کلکشن آف شیټس شیټ معنا کلکشن آف پیجز پیجز معنا کلکشن آف رو پلس کالم ان رو پلس کالم مینز کلکشن آف سیلز سو نه آسانی سره موږ څه وکړو دا ډیفاین کو پوه شئ اوس د دې سټرکچر باره کې ته خبرې کوم د دې سټرکچر سیم ټو سیم موږ سره څه شی اوپن کوئ بیا څنګه چې ورډ خلاصوئ د ورډ طریقه مې ښودلې که نه سیم ټو سیم ایکسل هم داسې خلاصوي بس د دې سټرکچر هم سیم ټو سیم څه شی دی ورډ غوندې دی خو یو څو شیان پکې ډفرنټ لکه دا موږ سره څه شی ده دې ته موږ وایو کیپشن بټنس یا موږ سره کیپشن بار هم دی موږ سره دا ټایټل بار دی موږ سره دا سور لاین کې چې کوم دی او دې ته موږ څه شی وایو کوئک اکسس ټول بار په ورډ کې مې ښه ډیټیل کې کار کړی یعنی دې کې څنګه ایډیټنګ وکړو کمانډ څنګه دې کې ایډ کړو او څنګه ختم فایل مینیو ده موږ سره او مغه شان ټیبز دي تا سره او دا موږ سره ریبن ده خو څو پکې شو یم پکې اضافه دي دوه درې لکه یو موږ سره دې ته نیم باکس ویل کیږي نیم باکس معنی دلته تاسو د سیل ایڈریس ورکولی شئ یعنی دلته به تاسو د سیل ایڈریس کوي د دې سیل ایڈریس څو دی موږ سره J14 دا د دې ایڈریس دی یا لاندې تاسو راځئ دلته مو یو ټیبل جوړ کړو د ټیبل ته زه یو نوم ورکوم دلته به کلیک وکړئ دلته به راشي او ورته به واخلئ ټیبل د دې ټیبل نوم څه شو ټیبل زه ولاړ یم دلته او راځم په دې نیم باکس کې ورته لیکم ګوره ټیبل ډیرې کې څه ته راوستلې ټیبل ته دې ته نیم باکس یا ایڈریس بار هم ورته ویلی شي څه ورته ویلی شو ایڈریس دا بیا موږ سره فارمولا بار دی یعنی دې ځینې وخت دې پورې دا موږ سره شي نه فارمولا سیل کې چې کومه فارمولا تاسو ټایپ کوئ یا لیکنه کوئ هغه به دې فارمولا بار کې تاسو ته ښایي صحیح ده بل څه شی دوی ورکړی دي دا ګوره کالم دا خو مخکې درته ویلي چې دا کالم دې موږ سره دا رو دې موږ سره او د یو خانې ته څه ویل کیږي سیل او دې ته شیټس ویل کیږي دا
شیفت دی پلس بٹن سره هم اضافه کیږي او شیفت اف 11 شارټ کړ دم بیا دا موږ سره سکرول بار دی سکرول معنی څه شي آفرین یعنی اپ ڈاؤن یا رائټ لیفت ته تاسو کولای شئ موومنٹ کولای شئ او دې ته موږ سټیټس بار ویل که څنګه چې وټ کې موږ سره سټیټس بار او تاسو د ډاکومنٹ لایف سټیټس وو د انفارمیشن یې خودل دا څنګه دا هم تاسو سره سټیټس بار دی دا موږ سره نارمل ویو د ډاټا پیج لی اوټ ویو وي او دا موږ سره څه شي ده دا بریک نو دې کې به خبرې کو او دې نه تاسو د پیج یعنی د صفحې سایز زیادات زوم کوله دا څنګه دغه بٹن تاسو دې نه راوستل او ختمول هم شي که ورته چې سکرول بار بخایا چک ټیلر اګه نو سوري دا سکرول لاګ دې دل تر اعظم څه شو شو موږ دا دغه د زوم سلایډر دې دا ګوره مخه دا زوم اپشن راته مخه نو دا به تر اوسل وایدا ویو شارټ کټ مخه یو وخه دا خبرې ګور دې تاسو هټ کولې به تا اوسل شي صحیح ده نو مخکې موږ ویل چې اکسل موږ سره پاره استعمالو کیلکولیشن د پاره استعمالو نو کیلکولیشن معنی څه شي ګوره اوس دلته تاسو یو ټیبل جوړ کړو د مثال په توګه دا موږ سره د سیلری یو ټیبل دی صحیح ده سیلری یو ټیبل دی او په دې کې ګوره ډیفرنس سیلریز دي دا سیلری دا ورته ورکړي زه غواړم چې دا جمع کړم نو تاسو به داسې نه کوئ چې دلته راځئ او کیلکولیټر دلته ورپسې راخلی صحیح شو او ورته لیکئ چې دا جمع دا فار اگزامپل داسې لیکي یو یو لیکي چې 15,000 300 او سلیریش دا چې یو یو تاسو لیکئ نو دا خو ډېر ټایم تاسو نه وسکي نه اکسل دغه سهولت تاسو درکوي څه به واخلئ دلته به راشئ دلته موږ سره ګورئ یو څو فنکشنز دي که جمع کول غواړئ را به شئ سم باندې به کلیک وکړئ انټر به ورته واخلئ ګورئ دی درته څول څه وکړو جمع یې کړو درته خیال دی دی ورته دغه شان دلته راځمه او دا مریض را وستو دې کې ورته ټولو کې وړه تنخواه کمه وله وړه تنخواه د دې زه غواړم چې څه وکړم معلومه کړم نو ګورئ هلته دا فنکشن دي موږ سره ایوریج اوسط یې درته وباسي صحیح ده او که چیرې غواړئ کاونټ کې دا وشماره چې څو سیلریانې دي څوارلس تنخواګانې دي ورکړي دي زه غواړم چې د دې میکزیمم غټه سیلری څو ده نو معلومه ده چې 15,000 روپۍ ده او که غواړئ چې دې کې مینیمم سیلری هغه موږ سره څو ده سلو پوهې خو شوې که نه په دې باندې دې طریقې سره تاسو کولی شئ نو ګوره کیلکولیشن وکړئ محاسبه وکړئ څه وکړئ محاسبه وکړئ یا فار اگزامپل ګورې د دې یو بل اگزامپل در درکومه یعنی دې کې تاسو د فنکشن او فارموله کنسپټ دی موږ سره پیسې فنکشن او فارموله څه ته وایي دا وروسته روان دی خو د دې ګورې یو سمپل اگزامپل تاسو درکوم د مثال په طور دلته تاسو یو ټیبل جوړ کړی ده فار اگزامپل دلته مو نیم ولیکو او دلته مو پروګرام ورته ولیکو او دلته مو څه ورته واخیستو فیس ترېنه واخیستو مختلف نیمز تاسو لیکلي احمد دی موږ سره خان علی عمر جان عمران دوس عمران بلال کمال خاصه شو مختلف پروګرامونو کې لکه ورډ کې تاسو ریډمیشن کیږي ایکسل کې کیږي ایکسس کې کیږي صحیح شو بیا ورډ کې ایکسل ایکسس ایکسس ورډ ورډ ایکسل ایکسس دې پروګرامونو کې ایډمیشن شوی دی صحیح شو کنه لکه دلته فار اگزامپل ورډ 0 روپۍ شو موږ سره ایکسل فار اگزامپل 15,000 ایکسس 2,000 صحیح ده ورډ ته بیا راځم 0 روپۍ 15,000 2,000 صحیح ده دا ته اوس وایي د دې ما ته ټوټل را وباسه یعنې دا ټوټل موږ سره ایډمیشن یې کړي یو دا اګزاغه در سره شو بل تا ته پوښتنه کوي چې د ورډ موږ سره ټوټل څومره دی د ورډ ټوټل لا ته را وباسه بل پوښتنه ده نه کوي فار اگزامپل د ایکسل ایکسل کې موږ څومره هغه کړي او بل تا ته دا شرط درکړه چې د ایکسس موږ سره سره وباسه ټوټل را وباسه صحیح شو د ایکسل موږ سره سره وباسه ټوټل لوباسه صحیح شو نو اوس دیزی کې تاسو دا څونه مشکل تمامېږي چې تاسو یو یو دا جمع کوي او هغه کوي مشکل تمامېږي کنه نه سیمپل ګور یو څوک ایکسل تاسو ته ډېر سهولت درکوي سم به ورته واخلي یو فنکشن دا به ټول دیزی نه دیزی پورې جمع کوي او دا به انټر کړي نو 18,000 روپۍ تاسو کړي دي ایډمیشن څونه اسانۍ سره دی ګرین اوس وټ کې داخله څومره شوي د وټ نو مساوي
سم اف په نوم سره یو فنکشن مونږ یوز کوو سم اف او تم دا دیجی نه دیجی ګرسو وکړه واخله راته صحیح شو دې کې څه شی راواخله دلته ورته ولیکې د ورډ صحیح شو کنه کوټیشن کاما او دغه پیسې ماته څه وکړه جمع یعنی په دې کریټیریا کې دغه لیست نه ماته ورډ راوچت کا او دغه پیسې ماته څه وکړه جمع نو چې څنګه انټر کو ورډ کې 1000 روپۍ داخله شوې خیره کنه مساوی سم اف بریکټ سٹارټ او ماغه خبره دلته راشه دیجی نه دیجی پورې کاما کوټیشن دلته څه ورته واخله اکسل ورته واخله او بیا راشه کاما دیجی نه دیجی پورې دا ټیم څه وکړه تا بند کا چې څنګه دې انټر کښ پک 100 روپۍ دلته داخل نه ټول ټل څو شوې 10000 شوې کنه ما ساوي بیا ورته سم اف بریکټ سٹارټ دیجن دیجو پورې ورته سم څه وکړه جمع کا کم یو دې موږ سره اکسس دې کنه نو کوټیشن کاما دا پیسې ما ته جمع نو چې څنګه دې جمع کړ نو ګور 8000 دا شوې شپږ زره دا 14000 14000 سو کیږي 8000 شوې کنه دا راته وم شماره چې ټوټل څو دني نو ما ساوي دلته څو ورته واخله کاونټ اف ورته واخله څو ورته واخله کاونټ اف په نوم سره فنکشن دی شیرا ته جمع کا بس دای سوري یو ځدی موږ سره کاونټ ډایرکټ کاونټ فنکشن ورته واخله او ته دا ټول ماده جمع کړو ټوټل څو کسان دي موږ سره 12 کسان ریډمیشن کړي دي مساوي کاونټ اف کاونټ اف په دې کې ماده څو کا دغه ورډ دا راوخله او په دې کې ګټه چې ورډ کې څو کسان موږ سره ریډمیشن کړي څلور کسان ورډ کې ریډمیشن کړي مساوي دلته راځم وګورئ count f bracket start دیجن راوخلا کم کسان د ایکسل کسان ماته وخیا دا وسو کې دل تر واخې سلو کسانو ایکسل کې کړي ما ساوي او کم سلو کسان دا نور هم دي کنه زکه چې سلو دا شو سلو راغ شو نو ایکسس به هم مسلسل وي تر څو موږ سره دوله سکوره کې سیدا نو دلته برا شو کاما او دلته وسو دا واخو ایکسس نو انټر کا سلو اوس ګوري تاسو ته چې نه دا هم موږ سره ایکسس ته او د ایکسل ترزن دا هم ایکسس ته نو ګورش ایکسس سو شو موږ سره شپک دا نو درې شو دا بل هم سو شو درې نو دا موږ سره د ایکسل هغه شی دی سهولت دی ښه چې تاسو اوس ګورئ دسی هغه هم تاسو چې کړی وي ګورئ یو سیمپل ایگزامپل درته در کوم پم دلته دا به ان شاء الله به فارمولا است کې موږ وایو ښه دلته فار ایگزامپل اکاونټ نمبر دی تاسو سره صحیح ده اکاونټ نمبر دی او د فار ایگزامپل لیکم اډرس لیکم د دې کس فون نمبر لیکم کې ایمیل لیکي او کنه لیکي او دا د فار ایگزامپل موږ سره په بینک کې اماونټ یې خیر سه شو کنه ته صرافي کې هر څه کې نو ګور زه غواړم چې کسان موږ سره پیسې کې دی وغه دی د هر یو خپل هغه ز معلوم کوم سه شو او دلته سوري یو کالم به تاسو راوړې کالم او په دې کې وسوري کې دا نیم به ولیکې صحیح شو اکاونټ آی ډی وګورې دلته زه به یو وړوکی آی ډی ورکړم یوولس 22 یوولس 23 یوولس 24 یوولس 25 یوولس 26 یوولس څه شی 25 خیر دا خو به داسې مسلسل سیم نه وي تاسو به دا ډفرنس ساتئ ښه کامران خان علی افغان ولی تنها صحیح شو جانان مغرور پیشو او گل بادشاہ بے وفا پیشو کنا او سیفور بورتا ہوں لیکو پیشو سیفور چھے بورتا ہوں لیکو نا دیوانے بے پسا سیدہ کنا خیر دا کم زیدہ دا یو دا کامی دا پیشو بل د بیسودو ده صحیح شو بل د کچا گاڑی خونو خوب آوریده لیم کچا گاڑی ده یو ده نوی کلی ده نو ای کلی کم دیگه یو فر ایزامپل ده چیه ده چپلیهار صحیح شو او بل موسرا خوگیانی خوگیان دا ټلیفون نمبر شي موږ سره صحیح ده اوکې او دا د دې اماونټ د در سره 15000 روپۍ خې دي په اکاونټ کې صحیح شو او د 10000 روپۍ دي د دې بل 13000 روپۍ دي د دې بل 1000 روپۍ دي د دې بل 50000 یو دي 10000 روپۍ دي 60000 روپۍ دي دا به تاسو چاته نه خې صحیح ده کنه کنټرول بي
دا به سلیکټ کړي او دلته به راشي فارمیټ ایز ا ټیبل ته یس اوکي دلته اوس ګوري دای خو به راشي زور ټیم چې دلته ماته ته څنګه آی ډی راکې دا ټول ډیټیل ماته انټر د آی ډی زبدا چې ورته واخلم انټر د آی ډی یا اکاونټ نمبر دې ماته راکا چې څنګه دا کس ماته اکاونټ نمبر راکې دا ټول ډیټیل ماته صرف اکاونټ نمبر سره سره کې وخی دا به تاسو دې لري کنه بینک ته کله ځي دا د ویرا کا اکاونټ آی ډی دې صرف اکاونټ نمبر دې ورکی هغه ټول پیسې هر شي د خې د کم ځای کم ټیم کې د پیسې هغه کری نو دا ډیټیل ټول انټر د آی ډی دلته به آی ډی ورته ورکې بیا دا درته چې ګوره خان یور نیم استانوم دا د مسرسه شو یو آر فرام صحیح شو ته د کم ځای یې صحیح ده کنه یور فون نمبر از دا او بل مونږ شی ورکړی وو بس یہ یور اماؤنٹ صحیح شو کنه یور اماؤنٹ از دومره دلته به یو فنکشن مساوي کم فنکشن دی مونږ سره لوک اپ په نوم سره یو فنکشن دی که چیرې په دې ځای کې کاما تا ته دا به لږ وړوکی کړو ها د دې اکاؤنٹ نه چا یو اکاؤنٹ آی ډی درکړه کاما نو ماته سره واخله ماته نیم را اوچت کا بریکټ به کلوز کړې صحیح شو دا به لږ کلوز ترڅو دا فنکشن زه په قرار اور مساوي بیا به ورته څه واخلې لوک اپ بریکټ سټارټ که چیرې په دې اکاؤنٹ آی ډی کې تا ته چا یو اکاؤنٹ نمبر درکو صحیح شو کم ځای نه د دې ځای نه نو کاما ته څه وکړه د ایڈرس یې راته را اوچت صحیح شو بریکټ به کلوز کړې مساوي لوک اپ بریکټ سټارټ اف اینی ون گیو د آی ډی نمبر دس هیر نو ته څه وکړه کاما کم یو دیزی نه تا برا واخلی فون نمبر او دا بسو که کلوز بیا با لوکا پورتا واخلی بریکر سٹارٹ که چیر پا دیزی که تا تا دا دی آیڈی نا چایی و آیڈی نمبر در کو کاما نو تی ما تا دا ایمانت سو کا راو شد وعلیکم السلام دا می واقع استو بولد میکو او دیتا می سور کو دا سی یو شیڈنگ ورتا ور کو دا غشان دل تراغ لما او دیتا تا می هم سور کو سوری دا با دا واخ لما او دا بسو کو دا به بولډ کوي او دلته به راشي داسې دا به هم څه وکړو داسې کلر اوس دا څه وکړي هایټ کوي څنګه هایټ کیږي کنټرول دا مې شی وکړو فارمیټ ته به راشي او دی نه څه وکړي ورته هایټ کالمس کالم مې هایټ کړه کنه یو کس تا ته راځي دا که آی ډی نمبر دې راکړه نو وایي چې آی ډی نمبر دې څه شی دی یو کس یوولس دوهویشت مې ورکړی وو کنه کامرانی نوم دی د کامې دی د ټیلیفون نمبر دی او پنځه لکه روپۍ مونږ سره شی پروت دی اماؤنٹ پروت دی اگر ریکارڈ بتا سو کسٹمر تا نه خیبل چاتا میں یا تا باندې ګور ایڈمن دا سکیورٹی لگوی ها چې دا اماؤنٹ دی بل چاتا نه شو کیږي زنه نه شم کتلې صرف چې کس د پراته تا دا وای چې سر ماته سو کا آی ڈی نمبر راکا او دا تا پیسې وی پیسې ورته ورکاو کنه وی بس اوس کا تا وای سې شو کنه یو لس پنځه ویش سوګ دې مون سره دا کس ته سوګ دې سیفور لیوانه یو لس درویش سوګ دې مون سره دا دې علی افغان د بیسود د ټلیفون نمبر دی او شپږ لکه روپۍ اماؤنټ موږ سره پسه کې خیر بینک هغه ریکارډ به تاسو ته نه معلومېږي چې نو دا د ایکسل موږ سره شی دی هغه کاراکترسټکس دي پوه شو په دې باندې نو آی تھنک اټ ویل بی انف بس تکه سبا به انشاءالله پراپر طریقې سره څه وکړو سټارټ پې واخلو صحیح ده